په لنډ بهر څو شعرونه دي چې بنت هوا پسې مې زړه وچوده، بنت هوا پسې مې زړه وچوده، اومې وې تا پسې مې زړه وچوده، بنت هوا پسې مې زړه وچوده، اومې وې تا پسې مې زړه وچوده، لکه چې ښکلو نه یې زه واخلمه داسې دعا پسې مې زړه وچوده، لکه چې ښکلو نه یې زه واخلمه داسې دعا پسې مې زړه وچوده، او یا په جنت مینه ما هم موره مولا دنیا پسې مې زړه وچوده، یا په جنت مینه ما هم موره مولا دنیا پسې مې زړه وچوده، زما د زړه نه هم نازکه نری، زما د زړه نه هم نازکه نری د ستا په ملا پسې مې زړه وچوده، زما د زړه نه هم نازکه نری د ستا په ملا پسې مې زړه وچوده، او چرته د څنګه ده راضي او که نه، چرته د څنګه د راضي او که نه خپلې خندا پسې مې زړه وچوده، چرته د څنګه د راضي او که نه خپلې خندا پسې مې زړه وچوده، او په ثوابونو دې ځواني تېره کړه خان په ګناه پسې مې زړه وچوده. د صابر شاه صابر صاحب دغه نظم به تاسو ته ډالۍ کړم د هغې نه چې عنوان یې دی لیونتوب. د خپل ځان وم بې ځان زبون حاله پریشان، اومه شپې د وخت اغستې د ژوندون په بیابان، منزل ورکې لاروی وم په مزل ستړی ستومان، خپې مې ډکې د ازغو وې ببر سر سرې ګریوان، اندېښنو نیولي زړه مې یو طرف ته کړم روان، خو چې لږ په مخکې لاړم یو محل و عالیشان، محل څه چې یو جنت و جنت څه چې یو جهان، د میوو نه ډک باغونه رنګارنګ پکې ګلونه، د هورانو محفلونه مستانه خواږه کیفونه، شرابونه کبابونه سپینې مټې بالښتونه، د هوس او احساس منځ کې هم ولاړ ورته حیران، د جنت خالق خبر شو په خدمت کې مې حاضر شو، په مینت یې راته ووې دا حورانې دې شوي وینځي دا علمان دې غلامان شو، دا جنت در پسې لیکم دا ستا څه ښکلې ځواني وه دا په څه حالت دې وینم، بس دا خپله پښتو پرېږده بس دا خپله پښتو پرېږده، ما وې ای غیرتي خدایه را مدد شي را مدد شي، پښتون لوز مې خوا کې ولید خپل ضمیر راته رامخ کو، یو غیبي اواز مې واورېد اوس په دواړو کې یو خوښ کا، زه موږې تږې ستړی په سخت وخت د امتحان، د پردي حسن غلام به څه اختیار لري د ځان، لیوني پې سوچ ونه کو زر یې ووې چې جانان، زړه کې ارمان هم ساتي پکې جانان هم ساتي، ما خپل مین هم ګڼي قرآن ځان هم ساتي، کور د حرام هم راوړي کور کې قرآن هم ساتي، شیخ پکې ګوټ هم کوي خیال د ایمان هم ساتي، څنګه چې نور مین دي دغسې خان هم ساتي.